در من دوستانو په دې ویډیو کې به تاسو د یو پټ راز نه خبر شئ چې پیغلی جنکی یا هلکان خپل خواهش د ناروالانو نه څنګه پوره کوي، آیا دوی کومه طریقه استعمالوي؟ نو دا ټول تفصیل، دا ټول معلومات به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ. موږ سره د ویډیو تر اخره پاتې شئ. په دې ویډیو کې به تاسو سره ډیر پټ رازونه شریک کړم. قدرمنو، تاسو ته معلومه ده چې کله هلک او جنۍ د څوارلسو یا پنځلسو کالو شي نو هغه بلوغت ته ورسي. د دغه بلوغت په دوران کې چې کله دوی په بلوغت کې قدم کیږدي نو د دوی په وجود کې داسې هارمون وي چې هغه په کلاوېدو راشي، او دې سره هلک هم زلمی کیږي. د هلک د وجود په مختلفو ځایونو باندې ویښته راخیږي، او ښځه هم همدغسې وي، یعنی جنۍ هم همدغسې وي. د هغې هم مختلف قسم آثار څرګند شي چې د هغې د وجې نه پیژندل کیدلی شي چې دغه ښځه بلوغت ته رسېدلې ده یا دغه جنۍ بلوغت ته رسېدلې. بیا د هغې نه پس په دوی کې یو داسې خواهش، یو داسې جذبه پیدا کیږي چې په دغه جذبې په وجه باندې دوی د واده دپاره هم هر قسم حربې استعمالوي، او که نه وي نو بیا دوی د مختلفو لارو نه خپل خواهشات هم پوره کوي، چې په هغې کې ډېرې داسې لارې دي چې په دې ویډیو کې تاسو سره شریکوم. خو قدرمنو دوستانو، تاسو ته خواست کوم چې ویډیو ماشومان مه ګورئ. قدرمنو، موږ دا معلومات تاسو سره د یو علمیت په خاطر باندې شریکوو چې تاسو په علم کې اضافه وشي. که تاسو وګورئ نو کله چې هلک او جنۍ بالغ شي نو هغوی د واده وي، خو چې هغوی خپله مچه ورشي، یعنی په هره خبره پوه شي، ذهن یې کلاو شي او په ښه او بده باندې پوهیږي، نو پکار ده چې واده وکړی شي. ځکه چې زیات وخت داسې هم وي چې ماشومان زر بالغان شي په ښه او بد نه پوهیږي. که د هغوی په هغه دوران کې واده وشي نو ډېر مسایل په کور کې پیدا کیدلی شي، نو پکار ده چې هغوی ته دومره صبر وکړی شي چې هغوی کې د ښه او د بد تمیز او سمج پیدا شي. بیا د هغې نه پس د هغوی د واده دپاره ترتیب ونیول شي، او داسې کورنۍ چې دینداره وي په هغې کې رښتې وشي، نو دا یو ډېره ښه خبره وي. قدرمنو، دا مې غوښتل چې تاسو سره معلومات شریک کړم. ستاسو مننه چې ویډیو مو راسره تر اخره